بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ګران لیدونکو زه شه رحمت هجان ساس د ریاضی مضمون خونکه پنن درس کې ګران دوستانو د لسم ټولګي د ریاضی مضمون کم عنوان چلوالو هغه د دوه الفا مثلثاتی نسبتونو پیدا کول د الفا له جنس مخکې له دې نه چې نوی درس پیل کمی ولاند کتنه به وکړو تیر شوی درس چې موږ په تیر شوی درس کې کم عنوان ولوسته ګران لیدونکو په تیر شوی درس کې موږ د دوه زاویو د تفاضل یا منفی حالت مثلثاتی نسبتونه ولوستل یعنی ساین د الفا منفی بیتا کو ساین د الفا منفی بیتا او همدارنګه تانجان د الفا منفی بیتا فرمولونه ولوسته او په هغه کې مثالونه حل کړل نو په نن درس کې د دوه الفا یا دوه چند زاویه ورته وایي د دوه چند زاویه مثلثاتی نسبتونه غواړم تاسو ته تعریف کړم او دا چې څنګه پیدا کیږي دا به په ګډه سره ان شاء الله په نن درس کې ګران لیدونکو تاسو ته درس درکړم اول راځم مشخصات چې ما په تخته کې لیکلي دا به په ګډه سره وګورو عنوان د دوه الفا زاویه مثلثاتی نسبتونه د الفا له جنس نه یعنی دوه الفا دوه چند زاویه معنا ورکوي د الفا نه پیدا کوي لسم ټولګی ریاضي مضمون مخه و دفم داده د دوه الفا زاویه مثلثاتی نسبتونو پیدا کول رازم چې د دوه الفا یا دوه چند زاویه مثلثاتی نسبتونه څنګه پیدا کیږي دا به اول په سلایډ کې معرفي کړم دغه نه وروسته به په تخته کې تاسو ته ثبوت کړم تاسو څنګه چې په سلایډ کې ګورئ د دوه الفا مثلثاتي نسبتونو د الفا له جنسه دوه الفا دلته دوه چنده زاویه معنا ورکوي یعنی دوه و کې ضرب شوه که درې چنده او په درېو کې ضربیږي د دوه چند زاویې مثلثاتي نسبتونو د دوه زاویو د مجموعې مثلثاتي نسبتونو رابطې څخه لاسته راځي څه معنا یعنی که چېرته تاسو غواړئ د دوه الفا یا د دوه چند زاویې مثلثاتي نسبتونه ساین کوساین تانجانت پیدا کړئ دا څنګه کولی شو پیدا کړو هو ګران لیدونکو من کوای شو د ساین د الفا جمع بیتا کوساین د الفا جمع بیتا تانجان د الفا جمع بیتا چې مجموعه د دوه زاویو مثلثاتي نسبتونو په مرسته کولای شو چې د دوه چند زاویې مثلثاتي نسبتونه چې شی کو پیدا کو او دا د دوه چند زاویې یعنی دوه الفا دوه چند زاویه ساین څنګه پیدا کیږي دوه ساین د الفا کوساین د الفا د دوه چند زاویې کوساین فرمول د کوساین مربع د الفا منفی ساین مربع د الفا د دوه چند زاویې د تانجانت فرمول د دوه تانجانت الفا په مخرج کې او منفی تانجانت مربع د الفا دا فرمولونه دي د دوه چند زاویه چې ډیر مهم او اړین ده مخصوصا کله چې تاسو په یو لسم ټولګي کې په مطابقتونو کې د دینه کار غیسته شو هم دار رقم کوي چې د دوه چند زاویو نه په لمټو کې په داسې نور ځایونو کې هم کار واخره یعنی ډیر اړین مهم فرمولونه دي یا تاسو وګورئ دی بل انزور ته دا دویم منزل ده د دویم منزل نه دغه ارتفاع ده تر د زی پوري او دغه اپارتمان ته دی وړی که ماشومه پورې دغه بله فاصله ده نو دغه فاصله تاسو پیږئ چې دا یو نسبت موږ ته ښکاره کوي چې همدغه کوساین ده مجاور ده او دغه مقابل زل د نظر دی ته نو دا په حقیقت کې موږ ته څه ښکاره کوي ساین د دواړو نسبت بیا تانجان ده اوس که یوه زاویه وي تانجانت موږ پیدا کوی شو ساین پیدا کوی شو کوساین پیدا کوی که دوه چنده زاویه وي یعنی دوه الفا وي دا پنځه پنځوس ده که دوه چنده یې کم خو بیا هم پیدا کوی شو ساین کوساین تانجانت نو تاسو متوجه اوسئ من کولی شو چې دغه د یوې یو د الفا زاویې ساین کوساین تانجانت پیدا کړو د دوه چند زاویې پیدا کړو یا د الفا جمع بیتا چې په تیر شوي درسو کې و موږ پیدا کړو نن دوه چند زاویه د یوې الفا نه پیدا کیږي اول راسم ساین پیدا کوم ساین د دوه الفا څنګه پیدا کیږي ساین د دوه چند زاویه خود دوه الفا دوه چند ده آفرین دا به ولیکئ چې ساین د الفا جمع به الفا الفا جمع الفا دوه الفا نه کیږي کیږي اوس دا د کوم فرمول په مرسته مخکې ځو آفرین ماشاءالله د الفا جمع بیتا د فرمول په مرسته ساین د الفا ضرب د کوساین د بیتا بیتا هم دلته الفا راغلی جمع کوساین د الفا ضرب د ساین د بیتا بیتا هم دلته چه راغلی آفرین الفا راغلی خیوه بری کم په نتیجه که ساین دو الفا مساوی کیگی ساین د الفا کوساین د الفا جمع کوساین د الفا ساین د الفا یعنی اکس وای جمع اکس وای تو اکس وای کیگی تو آفرین دو اکس وای خیدا با ولی کم دو ساین د الفا کوساین د الفا دخ دغه اولینی فرمول د زمان د چیش فرمول د دو چند زاویه د ساین فرمول ساین د دو الفا فرمول ده دو ساین د الفا کوساین د الفا چې د فرمول ته اول فرمول وایو مهم او اړین فرمول ده د دو چند زاویه د ساین فرمول کوساین څنګه پیدا کوم کوساین د دو الفا مساوی کیږي
کوساین د الفا جمع الفا دو الفا نه کیږي کیږي اوس دا کوساین د الفا جمع بیتا فرمول په مرسته پیدا کوم لیکم کوساین د الفا ضرب د کوساین د بیتا بیتا هم دلته الفا راغلی منفی ساین د الفا ضرب د ساین د بیتا بیتا هم چه راغلی ماشاءالله الفا راغلی نو نتیجه به دسی ولیکم چې کوساین د دو الفا مساوی کیږي کوساین ضرب د کوساین کوساین د الفا ضرب د کوساین د الفا کوساین مربع د الفا کیږي منفی ساین د الفا ضرب ساین د الفا ساین مربع د الفا دا فرمول د چیشی فرمول ده دا فرمول د دو چند زاویه د کوساین فرمول ده چې دویم فرمول ز تاسو ته دا وایم د دو الفا کوساین یا د دو چند زاویه کوساین فرمول سره رقم ده کوساین مربع د الفا منفی ساین مربع د الفا بیا په کتابو کې د دې دو فرمول فرعی فرمولونه ایم لیکل دي وای تاسو کولای شئ چې دا د ساین له جنس نه ولیکئ د کوساین له جنس نه ولیکئ چې هغه ته به زه ا او بی وایم کدا داسې ولیکم کوساین د دو الفا مساوي کیږي د ساین له جنس نه ولیکم دا ساین ته تبدیل کړم مخکې اړیکو تاسو ویلي کوساین مربع د الفا تاسو لیکلی شئ یو منفی ساین مربع د الفا هیڅ مشکل نه لري کوساین مربع د الفا یو منفی ساین مربع د الفا د اساسي اړیکو نه می ولیکل منفی چی شی ساین مربع د الفا نو دا به داسې ولیکم چې یو منفی منفی ساین مربع د الفا منفی ساین مربع د الفا دا بشي منفی دو ساین مربع د الفا نو تاسو دو چند زاویه د کوساین فرمول داسې لیکلی شئ یو منفی دو ساین مربع د الفا یعنی څه معنا یعنی د دو چند زاویه د کوساین فرمول د ساین له جنس د ساين له جنس نه دا ضرورت په اساس یعنی ځینې ځایونو کې ضرورت پیښیږي چې موږ د دو الفا او کوساین په ځای یو منفي دوه ساين مربع د الفا ولیکو یعنی د ساين له جنس نه ولیکو او دویم فرعي فرمولې همدغه کوساین د دو الفا داسې لیکلی شو چې کوساین مربع د وي په خپله کوساین مربع د الفا منفي د ساين مربع په ځای د کوساین قیمت ولیکه د اساسي اړیکو نه پوهیږي چې یو منفي څه شی ده ماشاءالله کوساین مربع د الفا ده خیدا بازه دستی ولی کم چه کوساین ده دو الفا یا ده دو چند زاویه کوساین مساوی کیگی کوساین مربع ده الفا او دا بشی منفی او دا بشی مثبت کوساین مربع ده الفا تاسی ده جینا نتیجه اخلی کوساین مربع ده الفا جمع کوساین مربع ده الفا آفرین دو کوساین مربع ده الفا منفی یا نو دا فرمول چه کوساین د دو الفا یا د دو چند زاویه د کوساین فرمول ته کولای شي د کوساین له جنس نه ولیکي دا د ساین له جنس نه ده دا د کوساین له جنس نه ده چې دو فرمول نور فرعي فرمول نه کوساین د دو الفا پیدا کړه را به شو دریم فرمول ته تانجانت به پیدا کو د څو چند زاویه د دو چند زاویه تانجانت د دو الفا مساوي کیږي تانجانت د الفا جمع چی شاین؟ الفا د الفا جمع بیتا د فرمول پا مرست از مخکزم خیلی کم تانجان د الفا جمع تانجان د بیتا بیتا هم دلتا الفا راغلی پا مخرج که یو منفی تانجان د الفا ضرب د تانجان د بیتا بیتا هم الفا راغلی نتیجه با دستی وری کم چه تانجان د دو الفا مساوی کیگی تانجان د الفا جمع تانجان د الفا کیگی دو تانجان د الفا پا مخرج که یو منفی تانجان د الفا ضرب تانجان د الفا تانجان مربع د الفا دا فرمول هم دریم فرمول د گرانو لیدون کن دا فرمول منگ تا چه کار کهی؟ دا فرمول منگ تا وای چه دو چند زاویه تانجان فرمول مساوی کیگی دو تانجان د الفا پر یو منفی تانجان مربع د الفا چه پده که مثالون هم لرو مثالون وای پا گرد سر تاسو سلاج تا وگوره هاو دا غن و روست وای مثالون از تاسو تا حل کم مثالون اول مثال دسته ده ده یو سلو شل درجه زاویه مثال اساتی نسبتونه د شپیته درجه زاویه څخه پیدا کوي څه معنا زاویه در کړي تاسو د مکتب کتاب سوال ده یو سلو شل درجه ده د د ساين کوساين تانجانت پیدا کوي خو د شپیته درجه له جنس نه یعنی یو سلو شل درجه زاویه مثال اساتی نسبتونه د شپیته درجه زاویه څخه پیدا کوي شو همدارنګ نور مثالونه هم لرو ساین د تیتا مساوي کیږي څلوري پر پنځه چې تیتا شامل د په اوله ناحیه کې ساین د دوه تیتا کوساین د دوه تیتا تانجان د دوه تیتا پیدا کوي او بل مثال د کوساین د تیتا مساوي کیږي منفی درې پای پر څلور څنګه چې تیتا په دویمه ناحیه کې ده یعنی نوی د تیتا نه کوچنی ده او تیتا د یو سلو اتیا نه کوساین د دوه تیتا پیدا کوي دا مثالونه به په ګډه سره زه تاسو ته په تخته کې حل کړم اول رازم ساین د یو سلو شل درجه د شپیتو نه پیدا کوم اول ساین د څو درجه یې موږ ته ویلی و یو سلو شل د شپیتو نه پیدا کوي خی زه دا یو سلو شل څه رقم لیکم دوه ضرب د شپیته یې نشم لیکم دوه ضرب د شپیته څوک کیږي ماشاءالله یو سلو شل
دو الفا نشبا کد الفا پزای شپیته دا سیوی شپیته الفا ونیسو دی دو الفا فرمول نده دا خیده دو الفا فرمول چه رقم و دو ساین دا الفا الفا نو شپیته دا ضرب دا کوساین دا الفا کوساین دا شپیتو نو دلتا قیمتون من لرو وزه بای کو پنتیجه که با ولی کو چه ساین دا یو سلو شل درجه من دا شپیتو نا پیدا که گوره دا شپیتو نا می پیدا کرده دو ساین دا شپیتو درجه دری تر جزر لانده پر دو او کوساین دا شپیتو درجه یو بی پر دو دو اغا دا دو دغا دو سرا و سلام خلاصه گی زواب چو که گی دری تر جزر لانده پر دو خی ساین دا یو سلو شل درجه دری تر جزر لانده پر دو دا شپیتو درجه نا ما پیدا که کوساین چنگ پیدا کن کوساین دی او سلوشل درجه سره هم پیدا کو د شپیتونه لیکو کوساین د 2000 د شپیته چې دغه الفا ده یعنی دو الفا دو چند زاویه شوه د دو چند زاویه فرمول د کوساین لپاره سره هم لرو ماشاءالله کوساین مربع د الفا الفا شپیته ده منفی ساین مربع د الفا ساین د شپیتو نو د زینه به داسې نتیجه واخلو چې کوساین د کوساین ده 2000 د شپیته دی او سلو شل درجه کې کی دا مساوي کیږي کوساین مربع د شپیته د شپیتو کوساین یو پر دو دا به مربع کوي منفی ساین د شپیته درجه درې تر جزر لاندې پر دو دا به هم مربع کوي خی نتیجه بده سی ولیکو چې یو مربع کو یو دو مربع کوي څلور منفی دا عدد چې مربع کو مربع له جزر سره خلاصيږي درې پات کیږي دو مربع کوي څلور مخرجونه مساوي دي یو یو منفی درې منفی دو کیږي که اختصارم کو جواب منفی یو پر دو د یو سلو شل درجه کوساین څو راغی منفی یو پر دو د یو سلو شل درجه کوساین قیمت څو راغی منفی یو پر دو اوس ګران لیدونکو چه شی زه غواړم پیدا کم تانجانت پیدا کم تانجانت پیدا کوای شو تانجانت یو سلو شل درجه تانجانت تاسو کولی شئ ساین د یو سلو شل پر کوساین د یو سلو شل ولیکئ خو کوای شو داسې پیدا کو تانجانت د 2000 د څو شپیته درجه چې دا الفا کیږي نو دا مساوي کیږي تانجانت الفا تانجانت و بخی فرمول لرو د دو چند زاوی فرمول دلتا ما تاسته ولی که دو تانجانت الفا یعنی دو تانجانت چو درجه شپیته درجه پا مخرج که یو منفی تانجانت مربد چو و شپیته درجه اوز تانجانت شپیته درجه قیمت چو ده آفرین دری تر جزر لانده ده خیدا با ولی که دو زر ده دری تر جزر لانده و پا مخرج که یو منفی دری تر جزر لانده کل مربد چه ده مساوی که گی دو زر ده دری تر جزر لانده پا مخرج که یو منفی دری که گی چه ده بام ولی که منفی دوی ده دو سر خلاص که گی منفی دری تر جزر لانده ده ایم چی شایشن تانجان ده یو سلو شل درجه ده شپیته درجه تانجانت همدارنګ یو بل مثال بم حل کم ګران لیدونکو نور مثالونه تاسو ته کورنۍ دنده در کومه چې هغه به ځان سره حل کړئ اول مثال دسې د ساین د تیتا دویم مثال ساین د تیتا څلورې پر پنځه تیتا په اوله ناحیه کې شامله ده ساین د دوه تیتا کوساین د دوه تیتا تانجانت د دوه تیتا قیمتونه به زه پیدا کړم دغه مثال به راشم زه به تاسو ته په تخته کې حل کړم توجه وکړئ مثال ده دا دویم مثال د موږ ته قیمت را کړی وای ساین د تیتا مساوي کیږي د څو سره څلورې پر پنځه سره او دلته دا تیتا چې ده په اوله ناحیه کې شامل ده یعنی اوله ناحیه کې موجودیت لري موږ ته اوس ویلي ساین د دوه تیتا پیدا کوي کوساین د دوه تیتا پیدا کوي او تانجانت اول باید کله چې تاسو ساین د دوه تیتا پیدا کوئ تاسو پوهیږئ چې ساین د دوه تیتا فرمول داسې ده چې دوه ساین د تیتا ضرب د کوساین د تیتا یا دو ساین د تیتا کوساین د تیتا نو دلته ساین ته لري خو کوساین معلوم نه ده کوساین باید اول پیدا کو کوساین د ساین څه رقم پیدا کو آفرین کوساین د تیتا مساوي کیږي جزر یو منفی ساین مربع د تیتا د اساسی اړیکو نه کوي شی پیدا کوي کوساین د تیتا مساوي کیږي جزر یو منفی ساین قیمت څو ده څلور څلور پر پنځه څه مربع کو شپاړه څه پر څو کیږي پنځه یعنی ساین مربع د تیتا ساین د څلور پر پنځه د مربع کو شپاړه څه پر پنځه دا چې غیر واجب کو یو زر د پنځه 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 تو نشپاړه کم که نه پر څو راځي پنځه تاسو کولای شئ چې دا ساده کړئ د نهو جزر درې او د پنځه تو جزر پنځه د کوساین قیمت من پیدا کنو اوس لیکم چې ساین د دوه تیتا مساوي کیږي دوه ضرب د ساین قیمت د څلور پر پنځه کوساین د تیتا قیمت د درې پر پنځه دا به مساوي شي دوه ضرب د څلور ضرب د درې ضربیږي دوه په څلورو کې اته اته په درېو کې ضرب که څلیر شي او مخرج که پنځه ضرب د پنځه پنځه شي دا ساین د دوه تیتا و قیمت چې تیتا هم په اوله ناحیه کې ده نو ساین مثبت راځي ټول رازم کوساین پیدا کوم
کوساین د دوه تیتا څنګه پیدا کوو؟ کوساین د دوه تیتا فرمول و کوساین مربع د تیتا منفی چی شی؟ ساین مربع د تیتا. نو کوساین د دوه تیتا و فرمول مساوی کیږي. کوساین قیمت موږ پیدا کړ درې پر پنځه ده او دا به مربع کړي. ساین د قیمت څو ده؟ څلور پر پنځه ده، دا به مربع کړي مساوی کیږي. درې چې مربع کړو نه، پنځه مربع کړي پنځه ویشت، څلور مربع کړي شپاړس او پنځه مربع کړي پنځه ویشت. مخرجونه یې مساوي دي. یو صورتونه به یې سره منفي کړو. نه منفی څو؟ شپاړس. شپاړسونه چې نه کم کړي څو کیږي؟ اته. منفي اته په بخنې سره اوه کیږي. په بخنې سره شپاړسونه چې نه کم کړو اوه کیږي. منفی وای پر څو راغی؟ پنځه ویشت. رازم دریم تانجان به پیدا کړم. تانجان د دوه تیتا یعنی د دوه تیتا و تانجان چی شی ده؟ آفرین، دوه تانجان د تیتا پر یو منفی تانجان مربع د تیتا. دوه تانجان د تیتا مساوی کیږي دوه تانجان د تیتا پر یو منفی تانجان مربع د چی شی؟ تیتا. اوس تاسو کولی شئ چې دلته دا دسیم ولیکئ. د تانجان له جنس نه مثلا ساین پر کوساین هم کولی شو ولیکو. او تاسو پوهیږئ چې دا په حقیقت کې که زه دسې ولیکم تانجان د دوه تیتا، تانجان د دوه تیتا دسیم زه لیکلی شم ساین د دوه تیتا پر چی شی؟ کوساین د دوه تیتا. هیڅ مشکل نه لري. ساین د دوه تیتا قیمت څو ده؟ ساین د دوه تیتا قیمت د څلور ویشت پر پنځه ویشت او کوساین د دوه تیتا ده منفی و پر څو؟ پنځه ویشت. دا له ده سره اختصاریږي او ځواب ده څلور ویشت پر څو؟ منفی و، یا منفی څلور ویشت پر و. دا و د تانجان د دوه تیتا. او دغه بل مثال چې ده دریم مثال تاسو ته کورنۍ دنده درکوم. کوساین د تیتا منفی درې پر څلور ده. تیتا داسې شرط لري چې د نویونه لوی دی او سولاتیونه غټ، یعنی په کومه ناحیه کې ده؟ آفرین، په دویمه ناحیه کې. ته به یوازې چه شی پیدا کړې؟ یوازې کوساین د دوه تیتا پیدا کړې. نن دغه کورنۍ دنده ده چې دا به ځان سره حتما په خپلو کتابچو کې حل کړئ. را بشم ګران لیدونکو، دغه درس به په خلاصه ډول تاسو ته زنن بیان کړم. په نن درس کې موږ د دوه چند زاویه یا د دوه الفاو مثلثاتي نسبتونه ولوستل. د دوه الفاو ساین دوه ساین د الفا کوساین د الفا کیږي. د دوه الفاو کوساین کوساین مربع د الفا منفی ساین مربع د الفا. او د دوه الفاو تانجان څنګه وه؟ دوه تانجان د الفا په مخرج کې یو منفی تانجان مربع د الفا. ګران لیدونکو، دا و زموږ نننی درس چې تاسو یې ځان لپاره ما تقدیم که تر بل درس. تاسو په لوی پاک الله سپارم. خاط او بریالي اوسئ.